لګمه پرېګ د وې غمونو لګمه پرېګ د وې غمونو زما زړه نغمو تکېږي لګمه پرېګ د وې غمونو دارا توای رحیم سیب چې نور کوم جرګو سره ټولنو سره بزمونو سره تنظیمونو سره تحریکونو سره نتی پاتې شوی کتابونه د رحیم سیب چاپ دي زما دوا چاپ دي ستا په وړاندې یو خدا چاپ کړو غزال او یو موچ فوچ دا اوس دا غزال دی او د دې دا شاپانه که الهام را جوخته کلا نو دا شاپانه ما هغه وخت لیکلی وه او دا کتاب د رحیم بنگش صاحب غزال ډیر زیات خوله هم چاپ دی خو پته د رحیم صاحب چې ژوند ټول بهر تیر کړی دی خو بنگش خو یو لوی کام دی بنگش او اورکزی او د قوت د ټنل نه اخله او ډیر لوی کار هم پښتو ادب کې د دې خاورې ډیر لویه برخه ده څوک څوک شاعرانو سره دی اوس دلته به هنګو کې رابطې دی او تعلق دی او تګ را تګ دی او لګمه پرېږ د وې غمونو لګمه پرېږ د وې غمونو زما زړه نغمو تکېږي لګمه پرېږ د وې غمونو زما زړه نغمو تکېږي ای خورو ورو خیالونو زما زړه نغمو تکېږي ای خورو ورو خیالونو زما زړه نغمو تکېږي زما زړه نغمو تکېږي لګمه پرېږ د وې غمونو وا لګرواړ وې مخونه مخنا لر کړی حجابونه لګرواړ وې مخونه مخنا لر کړی حجابونه مخنا لر کړی حجابونه پګو تر را پندو جنو پګو تر را پندو جنو زما زړه نغمو تکېږي پګو تر را پندو جنو زما زړه نغمو تکېږي ای خورو ورو خیالونو زما زړه نغمو تکېږي ای خورو ورو خیالونو زما زړه نغمو تکېږي زما زړه نغمو تکېږي لګمه پرېږ د وې غمونو شروع کوم د پاک الله په پاک نوم قدرمنو عزتمنو سپېزلو غختلو ویاړلو پښتنو افغانانو رونو خویندو زیم ستاسو باچا جی ستاسو صابر شاه صابر ستاسو په غږ یور وایس ټی وی لندن کې د پښتونخوا غږ شاملوم ملګرو د پښتو ادب څانګې ډېرې خورې ورې پردې دي په پښتو شاعرانو مزي ډېر زیات غزیدلی دی په پښتو کې د مسافرو د ادب یوه ډېره لویه برخه ده د مسافرو ادب باندې ډېر کار کېدی شي او ډېر کار پې ما په خپله په ذاتي لحاظ هم کړی دی خو په پښتو ادب کې د مسافرو د ادب بیا دارنګې تاندې ساندې او دارنګ خیرازه ساندې هم دي چې ته د مسافر ادب نه پرې کولی نشي ډېر لوی لوی
لیکوال لوی لوی نامی دی چه اغوی پا خپل وقت که پا بحر حیوادونو که ده ده لوی و سردار و سالار جبه ده جون بکا و خایست ده پارا خپل زوانه سولی کرده و بیلی کرده دی خپل زوانه ده پختو ده پارا وقف کرده دی پا دغا نومونو که یو نوم دیر معتبر نوم دیر نومیاله او خوک شاعر استاد رحیم بنگش صاحب هم دی رحیم بنگش صاحب تقریبا چې ټول ژوند په متحده عرب امارات کې تیر کړی او په متحده عرب امارات کې دا هغه واحد پښتون دی چې دته د دې متحده عرب امارات د ابتدایي دور چې کومې جرګې جوړې شوې وې دی د هغې په بانیانو کې هم شامل دی او دته دا ټول تاریخ په یاد و یاد دی راغلی یم ډیر یو ښکلي ځای کې استاد رحیم بنگش صاحب ژوند کوي مسلم سیټي ورته وی او دلته کې دا د الوچو دا د شفتالانو باغونه دی او دلته کې د ده ژوند دی او ډیر پرفضا شاعرانه غونتې ماحول دی راغلی یم ده سره د ده ملګرو سره ناست یم رحیم بنگش صاحب سره به خبرې کوم په مسافر ادب به هم خبرې کوم د ده په ژوند د ده په کار زیار او ستړو به ورسره هم خبرې کومه د ده د ژوند کتاب را سپړم دا کتاب ما سره تاسو هم په مینه مینه ولولئ رحیم بنگش صاحب ټول ژوند یې په مسافرۍ کې تیر کړو او اوس وطن ته راغلی څومره وخت دې مسافري وکړه ټولو ناول خو بچجی تا تا او اباسر تا او الهام صاحب تا زه ډېره مننه یې کوم ډېره شکریا یې ده کوم چې تاسو دومره زیار وکړو تکلیف مو وکړو مسلم سیټي ته راغلو نو ستا حق خامخا به تا پسې راتلو ته تخلیقکار لوی سړی نو دا خو سمو په تا احسان نه دی دپاره خو دا ستا په موږ احسان دی چې تا وخت راتګ زما دپاره یوه ډیره لویه خبره ده او علام بیا بیا راوله علام ژوندي لره او زما صاحب په عرب اماراتو کې ما دیرش کاله هو سفر کړی دیرش کاله جی ها ها او نو په دې دیرشو کالو کې بس کچرې دا ادب نوې شاعري نوې ملګري نوې نو کېدای شي چې بیا ما وخت دیرش کاله نه وی تیر کړی نو تا ماحول ځان ته هلته جوړ کړی و که نه ځکه زم درغلی یم یو اته شپې مې درسره په اجمان کې کړی وې ستا په ځای کې نو هلته ماحول تا ته جوړ و بل دا ته پخپله لږه باجه غږې کله کله او هغه د رشوال خټک به درسره رباب غږول او دارنګ نور ملګري به راغل نو د شپې نو هغه د پښتنو هغه د حجرو هغه روایت هم هلته هم ژوندی ساتلی بلکل بلکل جی او ډیر کار خو مونږ بجې نه هارمونیم نه او مطلب دا چې دې محفل نه د شپې خاص کر چې زمونږ نه به د ټولې ورځې ستړمنیا وویسته چې کومه به مونږ ستړي وو مونږ به مطلب دی که د چا به خوبونه راتلو او به تښتېدو او مطلب دا چې هغوی به بس ناست وو او موسیقي بیا اورېده خوند بیا اخېستو نو دې کې بیا اکثر د جمعې په شپه باندې د مشاعری پروګرام هم و او اکثر اوس هغه پروګرام میاشتې ته راغلی دی دوبی کې جی بیخي ړومبی دور د ادب په دې راسره څه خبرې وکړه ړومبی چې ته هغه وخت کې وې نو کم کم ملګري و تاسو سره مونږ سره خو ډېر ملګري و نومونه یې د ډېرو اوس زما ذهن کې هم نشته خو دا ستا ذهن کې ولې نمونه نشته وایي ته څه بوډا یې بوډا خو ته یې نو چې ستا ذهن کې نشته خو بوډا یې که نه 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 دا مطلب خو نه دی که نه ما نه اوس چې کله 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 د نور بادشاه نوم هم هېر شي نو د دا مطلب نه اوس نه نه ته اوس ماته دا خبره وکړه چې آیا ستا عمر به څومره یې اندازن یو اتیا کاله به
اتله سورزه کم وو وشت کال زما عمر خلق لا ظلمی زانت وو وشت کال پاپا خ کانی ظلمه او ما سره کی لوگان نشته ک پوخ سیر دی پوخ سیر دی خ کانی پاپا خ او نو دا تا جنور اجاز تا کو الیاس الدین خدای بخله تلوال تلوال الله دی وو بخی او صابر احمد صابر مشتاق احمد د ویسا او دا اٹک آغا او دا اٹک آغا او بشیر احمد ډیر کسانو د دغه جرګی سنو مو دا غړوم به امارات پښتو ادبی ټولنه امارات پښتو ادبی ټولنه دا چې کم دې دوی جوړه کړی و بیا زه چې ورته راغلم نو محفلونه شروع دا بانګ محفلونه بو او بلکې زه به دا ووایم چې په اماراتو کې اول زه چې لاړم نو دوه کاله ما په ابوظبی کې تېر ابوظبی کې ټولنه وه محمد ایوب بورای صدر و خو دنچه وه او روح پکې نه و صحیح نو زه چې ورغلم نو ماته بورا صاحب وایي چې ریم صاحب دنچه شته خو روخ پکې نشته نو ما چې بیا خو بېخه ښیې چې دنچه وي او روخ پکې مړی دی بیا خو مړی شو صحیح ما چې بیا د ده څه هغه دی ما چې د ده دا طریقه ده چې اوټونه دې وشي نو انتخابات مو وکړو تاج خان سورانی مو صدر کړو ایوب سلطان بندیوان مو جنرل سکرټری کړو داسې ټولو ته مو خپلې خپلې عهدې تقسیم کړې نو هلته بیا چې کم دی مونږه مشاعرې ته شروع کړې نو اول مونږ د قطر ملګري راغوښتي وزیر بادشاه جانان مهرونه صدیقي صاحب ډېر لوی محقق و ډېر تکړه سړی و امت بنگش صاحب امت بنگش صاحب و صادق صاحب خو حسین احمد صادق حسین احمد صادق صاحب گلزار خان اورنگزی گل نه د دغه د گلریس ته بس مرور ها وا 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 اغه نو دا پنځه کسان دا مونږه اول ځل د تاج خان سرنی صاحب زوی شوو نو وقاص نو دغه په هغه کې خوشاله کې مونږه محفل جوړ کړو نو بیا مونږه ملګرو چې میټینګ وکړو د دوبه او د ابوظبی ملګرو چیرې قطر نه وری ملګری نه راغواړو نو به مونږه قطر نه دا ملګری نو تاسو دومره وسایل چې اغیلم سټی ورکول او اغیلم وصول او هغه وخت ډیر ښکاله مخکې بالکل وسایل مو او بل زمون خو هغه چونکی دا سوي چې د ډیرو ولا خلق او لکه هغه ساک سوکړک باندې گزاره کول او مونږ سره خپل هغه ملمسته مې عمر کولا او پاتې کېدو به مونږ سره او مونږ نه وږیم تږي دومره مو چې مونږ به بس غوښتل چېره دی مونږ سره وې که نه چې مونږ سره وې چې اخلاص وختونه دی کې مطلب دی چې بیا مطیع الله قریشي صاحب پرویش شاهین صاحب او جی او دې نه علاوه پریشان خټک صاحب دا ټول تاسو غوښتي دا مونږ غوښتي او عبدالکریم بریالی صاحب سلیم بنگش صاحب دا بیا امارات پښتو ادبی ټولنې دوبۍ ملګرو مونږ په ګډه باندې غوښتي او دې نه علاوه مطلب دی چې نور چې اباسین صاحب دوی شو نور چې څومره ملګري راغلي دي دا راته وایه رحیم صاحب چې نورو کومو جرګو سره ټولنو سره بزمونو سره تنظیمونو سره تحریکونو سره نتی پاتې شوی نو چې څومره تنظیمونه دي کا ادبی دي که سمجی دي کار زه ورسره ټچ پاتې او ته غیر متنازع سړی نو تاسو خو چاته دښمنه دی نه کوی یعنی ادب کې خو دښمنه ډیری دي نه نه دا موږ دغه خبره نه و سلطان بشخیل صاحب دوی سره وو سلطان بشخیل صاحب د جرګې خو پاک امارات پښتو ادبی ټولنه پښتو ادبی ټولنه بیا چې دوی
ټولنه برابر شوا سیټ شوا تمره وغوخته تاسو را لې 2014 کې غالبا زه تاسو غوخته جی بالکل نو هغه وخت ته ځوان وی وسم ځوانې ها ځوانې نه خو به منو بس ها نو بډا اوس دا بډا ګاندي ها ها مونږه کولکان ها شکر نو دا غوی سره هم بیا ملګری راغلل ډیرې ته کمرې ته چیرې د امارات پښتو د بیچمن دوبۍ په نوم باندې مونږ ټولنه جوړو او مونږ ابوظبۍ ته نه شو تللی نو زمونږ ابوظبۍ کې هم امارات پښتو د بیچمن ابوظبۍ نورقاسم صاحب نورقاسم صاحب د خوږ نصیب ورور ډېر ښه غزل لیکي او ډېر ښه شاعر دی ډېر ښه شاعر دی او ډېر ښه خوږ انسان دی نو ظفر خان وزیر هم تاسو سره و او هغه پاک امارات او درسیوال شو دا ملګري که نه اوس هم شیرولی خان او رکزی شیرولی خان او رکزی دا دوی سره اوس هم زمونږ خپلې اړیکې تعلق ورورولي نو بیا هم چمن جوړ کړو بیا ما ورته هسې وویل ما ورته وویل ما چې زه بس ته صدر شوې ته نایب صدر شوې ته جنرل سیکرټر شوې او ته پنګور شوې او نو ما ته ویل چې ته سرپرستیاله شوې زه اوس تا حیات سرپرستیاله هغوی جوړ کړی یم او نو بیا مونږ چونکه حاجی کریم افریدی صاحب پاک امارات کې و نو هغوی بیا پاک امارات نه استعفا ورکړه چې پاک امارات نه استعفا ورکړه بیا مونږ ورغلو چې یاره مطلب دا چې حاجي صاحب هغه ویل چې یاره ما بس تاسو مې هم متنګوئ بس زه چې کوم دی زه شاعر ادیب یم نه خو خیر مونږ راګیر کړو نو منتونه مې ورته وکړو راضي مې کړو نو هغه نن زمونږ د امارات پښتو ادبي چمن دوبۍ چیرمین څومره جرګې به وي اوس په دې ټولو اماراتو دا چې کوم د اماراتو سټیټسونه دي دا دوبۍ او ابوظبۍ او اجمان او راسالخیمه او د اندازن څو به وي اوته ټولنې به د افغانانو افغان ادبي بهیر شیرزاد صاحب د دیم جوړ کړی کنه شیرزاد صاحب زما په خیال ډیره ښه کامیاب هم ده نه اوس د څومره ټولنې دي دا ډېرې تتې شوې دي دا خو د کرونا وجه ده کنه کرونا وجه نه او خپل هم دوی کې بس څه لږ ډېر اوچتوالی ټیټوالی راغلی دی اختلافات یا دا د پښتنو کار وي نو ملګری هغه شی نشته چې کم به مونږ لیدو چې یاره مطلب دا چې نن د بهیر ټوک پروګرام دی او نن د امارات پښتو ادبي ټولنې پروګرام دی نن د امارات پښتو ادبي ټولنې پروګرام دی خو اوس چې کم دی اوس په دې وخت کې امارات پښتو ادبي چمن دوبۍ خپلې هلې ځلې بالکل هماغسې برقرار دي او د هر جمعې په شپه د میاشتې په اخر کې غونډه کوي غونډه کوي مشاعره کوي او مطلب دا چې فنډ ټولوي نو دوی سره دومره فنډ دی چې اوس هم دوی دوه درې شاعران بللی شي کتابونه د رحیم صاحب چاپ دي زما دوه چاپ دي ستا په وړاندې یو خو تا چاپ کړی و غزال او یو لوچې پوچې دا اوس دا غزال دی او د دې دا شاپانه که الهام را جوخته کلا نو دا شاپانه ما هغه وخت لیکلی وه او دا کتاب د رحیم بنګش صاحب غزال ډیر زیات ښکلی هم چاپ دی دا ګوره هغه ورپسې کلر دغه او بل دا چې دا په اتیا ګرامه کاغذ چاپ شوی دی ډیر ښکلی او دا کتاب ډیر مشهور شوی هم دی او دا لوڅې پوڅې څه ته وایي لوڅې پوڅې چې سړي ته ډیر تکلیف وي لکه مونږ ورته وو چې یاره د کولمو څانګه ده یا بل څه بیماري ده چې هغه نه دی هغه لسونه خپې وهي او خپې راکاږي او غټېږي یا ساتې وځي نو هغه کې ټایم کې چې دی کم حرکت کوي هغه ته لوچې پوچې نو نثر تا نه دی لیکلی نثر مې داسې دی خاص نشته او د دې موسیقۍ سره دې څنګه شوق شو موسیقۍ سره دا خدای داد صلاحیت دی اولا زما موسیقی سره مینه وه
او بیا چهل تلاړم نوالتا ماتا د موسیقي یودا سی استاد ملاو شو شوکت جمال نومی ده ها چهغا شوکیا فنکار ده او شاگردانی ډیر دی خلکا هر شاگرد ناخلی نه قبلی نو بیا ماتا دا غیو ملگری چه کم دی رای راکا چه تب سنگ کئی بیزا ول پینزل شل روزی هستی ورغلم ها دماز خودتان بورتلم کنا او خان صاحب آئیه کنا بس نو چه یو شل روزی می تیری که نو غنا پس هم بیا ورتا مدعا بیان که خواگم اگر آورل دا جمعه پوستا بانده با دا طول کلوبونو دا چه کم استادانو ناگیو دا محمد رفی ترز بیده آقا تومری غگئی دا شپید ولا سونا پس او ندی میاز مشتاق علم مشتاق بط او دیر استادان براتلل سندیان براتلل نو بیا با هر او استاد دو دو غزل ویل نو بیا دا چه کم ده ما ارتا دا میتایی مخته که خواه نو ما تایی چه دا سیدی مای جی دا میتایی دا سموسیدی نو ما تایی چه دا سید پارا مای چه زیز تانا زدکڑا کولا غالا نو آقوی ارتا نو آمشتاق بط ارتا ویل چه نو شاگرده که والا دا خو خواه خبره ایسا نایرا پختون ده خواه ده ده بلحجه سکسی که ده اردو خواه کنه؟ نو بیا چه کلا ما توی چه خزت آوازو که بیا چه ما آوازو که ما توی چه ده غزل وار نو بیا غنا پس بیا بس ما تا گوتا زدکنه می بیا غنا او که او دا ده هرمونیم زدکنه ده هرمونیم زدکنه نه دا آواز خوسته خو آواز هم که کنه آواز خو ما تا قدرت را کرده ده کنه آقا خو زماغ پلا آواز خواه دا داسی چه کهی لکا یو دو چطه آواز غاره والا سره وی چه آقا دا غرائز می فلونه کهی آواو او یا داسی چه پو میدان که لکا گوره لکا گوره کشور سلطان با سندر خنش وویله آقا غزل دا پاروا خو گلنار بیگم با سندر خویله داسی خبره ده سردار علی ټکر گلزار عالم خدای پاک د نظم خی ګور زالرم خو غزلم خو خو سردار علی ټکر الله پاک د نظم د پاره خ پیدا کړ او احمد خان استاد اغا فطرتن الله پاک د نظم د پاره پیدا کړ او کنه د دوه پښتنو جنگ وواله او کړن پچړو پښتو عجیب شه دې وخت پیونی صحیح سړو نو دینش فنکاران اغستا خبره د ګړګړو ورته وای کنه دا داغی آقا استادان تست کی چه ده دا اوچت آواز ده او که دا کم آواز ده وز زرسانگ ده دا زرسانگ دا غریز و سندرو دا پارا آقا بانده اوز غزلو ایم آقا نشی ویلی غزل نشی کنن آقا دیر اگران نشی نو آقوی اول چه کرم بس بیای ما تا مطلب ده چه زدکل شروع که سرگم اول سرگم می کنن دراغ دا تات ورتوی بیا راگ ده بیا غنا ایو تات نا سلور سوا سلور نیم سوا مر سمندر ده ده موسیقی ولی تینا وطلی سمندر ده ما تا خوب تا ده رحیم سیب چه جوان ده طول بحر تیر کرده ده خو بنگش خو یو لوی کام ده بنگش شو و رگزی و ده کواد ده تنل نا اخوا او دیر لوی کارم پختو ادب که ده ده خوری دیر لوی برخه ده سوک سوک شاعرانو سره دی اوس دلته با هنګو کې رابطی دی او تعلق دی او تګ را تګ دی او تعلق خو می ټول سره په د فیسبوک په لارې شته بلکې د زاهد ناز دی شوی دوی سره ټول سره زما تعلق دی خو ډیر نمونه ما ته ذهن ته نه ذهن نه وځي که نه نو دا خو ما تاسو ته ولرز کړی و نو پاڑا چنار نا کرمی کی خپلا ٹھولا نا دا او تل ادبی چمن خپلا ٹھولا نا دا مقید ادبی جرگاو نا نا دا تل ادبی چمن خواه او بیا دا هنگو ادبی چمن دا چمن پنون بانده توری وڑے ادبی جرگا توری وڑے بیا بیل دا خواه او در سمن دا بیل دا او بیا دین ایلوه چه کم دے دا دوابی بیل دا دوابا چکم دے
بداسی چې رازین او مطلب دای چې انګور انګو بیل د بده کوهات بیل دا واټ کې خډیر کار کیږي کنه واټ کې خدا ډیر خخ واټ کې خو عدنان بخاری د فیروز خان صادق او صادق سرګردان او شاکر او رگزی او دغه ټول ډیر خخ عملګری پکې پرته دي کار کوي کنه صحیح او الحمدلله دلتم ډیر کار کیږي او اوس هم ستا په خاندان کې بل شاعر ما ته پته شته یو ډیر لوی معتبر نوم دی خو ته په خپل وای زما مشر ور سلیم بنگشت ما ته نه شپګتم یاشتې مخ کې یونیورسيټي وی لندن نه مره کاغذ ته و سلیم بنگشت نه ها ته سلیم بنگشت نه بغیر نو سو رئیس کوثر دی ها او دینه با لوازم خوریه د مهران ها او فاروق ته لکه مله تاسو ټول کور پختو پختو ده مونږ ته ډیر خو د شاعرانو کور وایي ولې چې مونږ دا چې کله د افغانستان پښتونخوا ته راغې که نه افغان ملګري نه د افغانستان د کډوال چې راغله خپل وطن ته خپل وطن نه راغل نو دلته چې راغله کنه نو مونږ سره مېلمانه شو نو هغه کې کاروان صاحب دوی او نور او نور یون صاحب او رفی صاحب او پسرلی صاحب او غمخور صاحب او استاد آصف صمیم او جلال شمس او شمس الهدا شمس او نو د چا چا نامې بالي دا ویل وي دا ټول راغله او میرویس چکنوري او د دې پلار اغا جان چکنوري صاحب دا تقریبا چې کم دی دا کم نمونه چې تا واغسته دا ټول تقریبا راغلی نو هغه ټایم هوټلونه هم نه وو نو تاسو یقین وکړئ صابر صاحب چې مونږ به کور نه یعنی کور کې به مونږ کره کټ بستره کمبل بړستن دا سیز نه پاتې کېدو بالکل به کور خالی شو او صابر باچا جی رو بس کټونه بسترې او دومره وکړو ولې چې 120 130 150 کسان 120 120 150 راته پښتو کې وېده نه پیژنه شپږ شله شمو شپږ نیم شله او شله او نیم شله کسان به شاعران وو نو سهر پورې به مشاعره وو بلکې دوه دوه نشسته به وو لکه اوسګار خیل شاعران وای نه اوسګار د کار شاعران وو نه نه ټول شپه به بهر وسطي په پټو کې تیرول پټو کې نه سرایونه وو غټ غټ سرایونه وو کنه نو په هغه کې به پروګرام وو بیا ډوډۍ بیا مطلب دی چې دا ښه وختونه وو ډېر اخلاص نه ډک وختونه وو ډېر او د ملګرو یو بل سره اخلاص وو مینه وو خلوص وو ډېر خلوص وو او اوسګار خیل خبره نه ده بلکې دا اخلاص وو او عمده وختونو کې پښتو اوروج ته رسیدلې عمده وختونو کې پښتو کار کړی وو او آیا کنه یو غزل په ترنم کې وو آیا په کار خدا و چې هارمونیم در سره پروت وي په هغې کې دی ویلی وی خو ترنم نه بغیر مې نه شي معاف نه نو د هر سړی پیدا دی خپل خپل کار لره مطلب ده ارشاد ما ګورا آئین کې ډېر جانا نه ځان ما ګورا آئین کې ډېر جانا نه ځان چرته د نظر بکړې ګران چرته د نظر بکړې ګران ځان هو ما ګورا آئین کې ډېر جانا نه ځان ته چیزې نو تا سرا مې روح درومي وا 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 ته چیزې نو تا سرا مې روح درومي څوک ور کوي مرګ تا په آسان ځان څوک ور کوي مرګ تا په آسان ځان چرته د نظر بکړې ګران ځان ما ګورا
آئین کې ډیر جانا نزان ډیر تلو کې راو کتل مسکې شولا آو آو تلو کې راو کتل مسکې شولا لا سونا می و ستا گریوان زان واہ واہ لا سونا می و ستا گریوان زان چرت د نظر بکڑی گران زان مگورا آئین کی دیر جانا نزان دیر خ غزل دے دیر خ کڑی راتا دوا پزائے دعا طبیب او کڑی راتا دوا پزائے دعا طبیب بست نور می او بخا هجران زان بست نور می او بخا هجران زان چرت د نظر بکڑی گران زان مگورا آئین کی دیر جانا نزان دیر خواه مکتار دا ارشاد ارشاد جوند و پا زندان دلی ونی رحیم ای ای جوند و پا زندان دلی ونی رحیم خلاص پا مرگی شول زندان زان خلاص پا مرگی شول زندان زان چرت د نظر بکڑی گران زان ما گورا آئین کی دیر خواه دیر ارشاد ارشاد جی دا چو شیرونه دی نوی ملیکلی دی ارشاد چو سرونه لطنو پریکول غواری آها چو سرونه لطنو پریکول غواری چو سرونه پریکی دون ساتل غواری اوه اوه س سرونه لتنو پر کول غواړي س سرونه سرونه پر کې دون ساتل غواړي او خاپيري بده خایست شي حیرانې اها اها خاپيري بده خایست شي حیرانې بس اوربل کې دی یو ګل کې خدل غواړي هاي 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 خاپيري بده خایست شي حیرانې بس اوربل کې دی یو ګل کې خدل خدل غواړي واو واو او د اجل او خل یو رنگ مزاج اها اها اجل او خپل یو رنگ مزاج دی هغه خلق تر سوي چې اجل غواړي وا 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 د اجل او خپل یو رنگ مزاج هغه خلق تر سوي چې اجل غواړي او بیا یې سری کړو گریوان د خپل وړاندې اها بیا یې سری کړو گریوان د خپل وړاندې بیا د خپل خوږی خلینه کنزل غواړي اي وا وا بیا یې سری کړو کړو گریوان د خولی وړاند بیا د خولی خوږې خولې نه کنزل غواړي د خولی خوږې خولې نه کنزل غواړي چې صدا د اداره رحیم کلی ونه نه چې صدا د اداره رحیم کلی ونه ده چې دی نفس نفسي دور کې هم مل غواړي ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه قدر منو عزت منو ملګرو دا او زمونږه استاد شاعر عزت من ډیر د قدر وړ شاعر رحیم بنگشتې د چا چې په مسافر ادب ډېر کوي جوور خاپي او چاپونه پراته دی او د مسافر ادب ذکر چې کیږي او د مسافر ادب تاریخ چې لیکلی کیږي نو د رحیم بنگش نوم به یې خامخا په عنوان کې ایښودلی کیږي ډېر ښه شاعر ځوان غزل لیکي په پیری کې هم ځوان غزل لیکي او ډېر روان او اسان او خوږ غزل لیکي صاحب کتابونه شاعر دی
وخت کم دی مونږ سره، د سره ډېرې خبرې کېږي. ده پسې ما لږ مزل هم کړی دی، راغلی یم ورپسې، او خصوصا د ده په خدمات خو ما هغه رنګ یې څه ونه ویلی شول، ځکه چې د دې پروګرام وخت کم دی. خو بیا هم زما خپل خیال دا دی چې تاسو به د رحیم بنګش صاحب د ژوند نه تر ډېره ځایه خبر شوي، د پښتو د ژوند مینې او بقا دا سفر به جاري وي. یو خاص درته کوم که یور وایس ټی وی لندن تر اوسه تاسو نه وي سبسکرایب کړی، نو دغه خلک په لندن کې ناست دي، د ژبې خدمت کوي، دا ټی وی خامخا سبسکرایب کړي چې زما نور پروګرامونه، ځکه چې ما خو اویا اتیا پروګرامونه به تاسو نه تیر شي چې هغه هم تاسو وګورئ، او زما آینده نور پروګرامونه هم تاسو له درځي، او زما پروګرام د پښتونخوا غږ خپرونه لایک کوي. اوس خپل کوربا خپل باچاجی صابر شاه صابر له اجازت ورکوي. د لوی الله پامان، زنده باد، زنده.